السلام علیکم دوستانو، څنګه یو امید لرم چې ښه به یې. د دې مولانا صاحب یو بیان دی او ډېر نه یو ملت دی چې کوم سړی مونځ نه کوي د هغې څومره سخته سزا ده او الله پاک ترې څومره ناراضه کېږي. تاسو راځئ زه به یې هم وګورم دې ویډیو کې او تاسو نو الله دې په تاسو باندې خپل فضل او رحم وکړي او په ما باندې. راځئ تاسو دا ویډیو ګورئ، مخې ته خپلو ملګرو سره د ثواب په نیت به شیر کړئ. تاسو راځئ. سپی وایي چې الحمدلله چې خدای پاک سپی پیدا کړی ما، خو چې بیزو یې نه یم پیدا کړي. او بیزو وایي چې الحمدلله چې خدای پاک بیزو پیدا کړي یم، خو چې خر خدای پاک نه یم پیدا کړی. او خر وایي چې الحمدلله چې خدای پاک خر پیدا کړی یم، خو چې خنزیر یې نه یم پیدا کړی. او په ټولو ځناورو کې بدترین ځناور هغه خنزیر دی. خنزیر د چا نه پناه او د چا نه امن غواړي. خنزیر وایي چې الحمدلله چې خدای پاک خنزیر پیدا کړی یم، خو چې خدای پاک بیلمازه انسان نه یم پیدا کړی. الله اکبر. بیلمازه انسان دا دومره بدترین انسان دی چې خنزیر هم د بیلمازه انسان نه امن غواړي. او صرف خنزیر نه، شیطان هم د بیلمازه انسان نه امن غواړي. شیطان وایي چې ما آدم علیه السلام مبارک ته یوه سجیده هغه ونه لګوله، خدای پاک راته حکم وکړ نو تر د قیامت ورځه پورې زه خدای پاک لعنتي وګرځولم. او دغه مسلمان چې ورځ کې 5 وخت دته خدای پاک د مانځه حکم کوي او دی مونځ نه ادا کوي. او په یو مانځه کې څومره سجدې پرتې دي او دی دومره سجدې هغه قضا کوي. شیطان وایي چې زه حیران دې خبرې ته یم چې دغه انسان له به خدای پاک په ورځ د قیامت باندې کومه سزا او کوم عذاب به له خدای پاک. دوستانو تاسو د مولانا صاحب د خبرې اورېدې، د بیان د مونځ ډېر خیال ساتل پکار دي. اول مال او بیا تاسو له چې مونځ دا یو الله پاک په مونږ باندې فرض کړی دی او دغه فرضي مونږ پرېږدو نو الله دې مونږ ته ګناهونه معاف کړي او الله دې راته د نیکو هدایت اول تاسو ته وکړي او بیا ما ته مونځ کې اول زه کمزور یم بیا تاسو، نو الله دې په مونږ باندې خپل فضل او رحم وکړي. دا ویډیو مخې ته خپلو ملګرو سره ضرور شیر کړئ. د ویډیو کتلو مننه. خوشحاله او آباد اوسئ. د خدای په امان.